سوات نیوز مینوالو زو سہیل باچہ دا وختي د تانه غالېګي پولیس سټېشن ناستاس په درانه خدمت کې حاضر یم او نننې کومه واقعي چې دا په 14 فروری باندې د سب ډیویژن بریکوټ علاقه کوټه کې کوم ډکیتی چې شوی وه په هغې کې چې کوم ملزمان ارست شوي دي، نو هغه نن د سرکل ایس ډی پی او په سید زمان شاه په نگرانۍ کې چې دی میډیا ته پیش شو، او زموږ سره ایس ایچ او رحیم خان چې دی هغه هم موجود دی. په دې حواله به د ډی ایس پی سرکل سید زمان شاه سره خبرې کوو. ډی ایس پی صاحب، یو خو راته دا ووایه چې دونه لویه کومه واقعه چې شوی وه په هغې کې چې دی تاسو کامیابي حاصله کړه، د دې ملزمانو تفصیل څه دی، نمونه څه دي، او د کوم ځای سره دوی تعلق ساتي؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سہیل بچہ، صدر پریس کلب بریکوٹ، ساسو ڈیر رضیت مہربانی چې تاسو رالے مونگ لو وخرا کو او زمونگ سو ففار منستی او اگر تاسو خلکو تا خوال گو آڑائی او داغی پزیری اثر تاسو زمونگ او صرف زائی کے ورگواری نو زد تاسو ڈیر زد مشکوریم. واردات خو سہیل بچہ کی گی، ہم خادین انکار نشتا چرتا انسان وہ سیل تب واردات کی گی. دا کم وہ قوت شیو نا دا 14 دسمبر بن شیو، دا دشپے دا سی واقعہ شیو چې فرمان علی نومی اوکس سے داغا ڈیر خکولی بنگلہ دا، او آغا دا مشرور کرا تل او سر دا فیملی آغی سا دعوت ورکڑو، نو دے تقریباً کور تا بیا چی وفشیو دشپے 10-11 بجے، نو دو بیا رپورٹ پولیس تو کو سار وقتی چی زد اغشان دا کورنا آوٹو ما، او زما دا کورنا 40 تولے سونا مختلف زیورات او 1 لاکھ روپے نقد دا غلو وڑی دی. مونگ دا غا پا دی رپورٹ باننے ایف آئی آر درج کو، او چونکی ملزم معلوم نو، نو مونگ آگی کے ایفٹ شروع کلو آگی دا پر مونگی اسپیشل ٹیم جوڑ کو جد آگی زا سربراو ما پائے کہ زموں سر ایڈیشنل ایس پی سیف خان خیل خان او نورو افسرانو دا جناب ڈی آئی جی صاحب او دا جناب ڈی پی او صاحب ہدایتو باندھے پائے کہ مونگ پہر اینگل باندھے انویسٹیگیشن شروع کو، چونکہ وقت پکی وہ شو خو سو ٹیکنیکل ٹیکنیکل مواد مونگ تدا سے فسفاٹ میں لوشیو چاہ زدہ ٹیم ایکسپوز کوم نا زکر چے اگر راس کے ساتھ زیادہ پیدا منا خبر دا، نو اگر ٹیکنیکل چکم مونگ تا پدی کے سا مواد میں لوشیو مونگ آگے انگل باندی ہم ایفرٹس روان کلا، او الحمدللہ تقریباً 2 میشتے فس مونگ تا دا ریزلٹ میں لوشو چے ملزمان پا ملزمانو کے، بلکہ چکم مونگا تا فیلہ ٹریسٹو نو محمد آزم نو میں یو ملزم دا پاگی کی مونگ تا ٹریسٹو چے آگا ماو اس چو سیب او انویسیگیشن انچارج بادر خان سیب مونگا مخام کی دا مونگ تا یو ریزلٹ را کے اگر بنا فورن مونگا یو مشروع کڑا، او تقریباً 11:30 بجے اگر بنا مونگا کاروئی شروع کڑا. بیا مونگا اگر کی چکم ملزم مونگ تا پائی کی نامینیٹ ہو، نو داغا نوم محمد اعظم خان، او دا پلا نوم چکم دا داغا وہ سید احمد خان دے دا کنجو سر تعلق ساتھی، او دے مونگا دیو اطلاع مطابق پا مانیار کلی کی سرا دیو گاڑی ونیو چی کیری ڈبا دا، نو دے چکل مونگا انٹاروگیٹ کنو دو کنفیشن ہوکو مونگتا دا خپل جرم اقرار ہوکو چی آو ما دا غلا کری دا خوزا ما سر یو بل مرگرے ہم ہو جراغا نم شیر باز دے او آغا دا امن کوٹ اسے دون کے دے، نو دا انٹاروگیشن ہوکو چی آو دا سونا ہم مونگ پٹا کری دا او ناک دی روپے ہم پٹکلی دی او ناک دی روپے ہم پا اولش پا بانی تقسیم کری دی، او چونکہ پا 15 تاریخ باندی یعنی دے حقوقی پا سبالا باندی جمعہ وہاں لہٰذا منگا پا 16 تاریخ باندی دا پا زرگر باندی دا سونا خرسہ کری دا چے کی جناب ایسی چو سے عظم انویسٹیگیشن انچارج نور افسرانو زما سمیت آئی کی منگا شیرباز بنے ہم چافا ہوا لاغم دا کون گرفتار کو، او الحمدللہ کہ زمونگا ترو اٹ کامیاب شو کمی فیسی چوی اگا دوی خو چونکی دی منس کی سویل بچا 2 میشت تیر شوی نو یو غل سر فیسی ور سر بی سیت خوڑلی بی او بل غل پخبل پیسو بانی کیری ڈباغ استیوا او دی یو غل پکی یو سوزا کیا غصر چونکی پی ایماؤنٹ دیر زیتو 40 تولے سونا او 1 لاکھ روپے نغ دے نو ایٹمین چی دا 21-22 لاکھ روپے ہے سب دارا تا ہوا ہے چی دا کا مغلی چی وال دا دوی تعلق چی ہو دا وڑو واردات سرو دوی دمرا لوی واردات چی دی آغا دوی سنگ وکلل دا دی زین سا دوی تا انفارمیشن و یا دا دوی دل تخلق و کنا دا غا اطلاعات پکی ندی را گئی
اصل کې هغه چې کله مونږ انټروګیټ کړو نو ډیورینګ انټروګیشن عجیب عجیب هغې انکشافات وکړو. مونږ دا هغې ته ام وی چې ته یو تمې ته کانجوی منځ کې دوه درې تاڼې حایل لی او هغې زګی نه ته راځې کوټه کې غلا کې بل نامن کوټ هغې زګی نه راځې کوټه کې غلا کې دا تا څنګه انوکه غوندې واقعا داغې په باره کې هغې وی چې زمونږ د دې غلا دپاره زمونږ یو ټرمینالوجي اختیار کړې ده. هغه دا ده چې د محمد اعظم غل وی چې دا زما کوم بل ملګری د شیرباز دس رسو زکی او مونږ په دې سوزکی کې ګرځو او مونږ ګورو کلي ته ننوځو محلې ته ننوځو چې کوم گیټ ته تاله لګېدلی نو مونږ ته د هغې نه دا محسوس کړو چې دې کور ته ځکه تاله لګېدلې ده چې د دې مکین چې دی یعنی د دې اوسېدونکي یا چاته غم لتلی یا خادۍ لتلی یا چاته اسپتال ته تللي یا څه په بل ضروري کار تللی دی او کور خالی دی. نو هغه مونږ وګورو دای بای نه وګورو موقع ومومو او داخل شو او بیا دنده چې کله کور ته داخل شو نو زمونږ دونه تجربه شته چې مونږ پیژنو چې دې سي کې قیمتي سامان دی سونا ده نقد پیسي دي. نو په دغه طریقه باندې مونږ په دغه ورځ باندې کوټې طرف ته لاړو د کور مین گیټ ته تاله وه. نو د ورځې هم جایزه واخیستله. بیا چې ماخام ماسوتن یعنی ماخام مانځنه وروستو د ماسوتن مانځنه مخکې زه به دا ویم چې تقریبا 7 بجې به ویم مونږ رالو. واقعا کور کې هغه شانې څوک نه وو. مونږ واغوښتو د یو ونې په سهاره سره او بیا چې کوم دنو جال مونږ وشلو هغې کې مونږ لاس دن نه کړو کیړکۍ شیشه مو ماته کړه چټکنه مو کولاو کړه. بیا دا وجې د بل ملګری مې لږ درون وو نو ده ته مې مین گیټ کولاو کړو دواړه مونږه لاړو په خپل مقصد کې کامیاب شو. ٹھیک ڈی ایس پی صاحب دا راته هم وایي چې یو طرف ته که مونږ وګورو جرایم پیشه خلک چې دا نوې نوې طریقې استعمالوي دلته پولیس سره هم ټیکنالوژي چې دا هغه ښه هیوي ټیکنالوژي دا استاذ سره ټیکنیکل سټاف چې دا هغه هم موجود دی. نو تاسو وایي دا وخت زنګ په سکرین یې کم خلک چې دي هغه اکثر دا یریږي چې یاره مونږ انفارمیشن ورکړو زنګ نوم به اوټ شي. نو تر اوسه پورې تاسو ته څونه انفارمیشن راغلی دی په صغیر راس کې تاسو ساتلی دي؟ نو عوامو ته سوای په دې حواله سویل بچه داتا دیر خواه کوئسچن وکو بدیا والا سر بزر داویوه ما چه کل سوسائیٹی یعنی فاب لیگ عوام دا پولیس سر تعاون نکی نوزه بداویوه چه دی 75% ناکام دی او 25% کامیابی دیش و کل سوسائیٹی تعاون کئی نوزه داویوه چه پورا 100% چکم دنه پولیس پخپل کیسز واردات چسو کئی نو دا خو یو خودی تخکاری نو دا انسان نه پٹ کئی کاغا مڑے کئی کاغا غلا کئی کاغا بل سو واردات کئی نو دے پٹ کئی. نو خواب آخا چه کلا پبلک دا پولیس تاون کئی نو دے پبلک پولیس تا ویلے شی چه رز ما دلت دا واردات چوی دی نو دا ما پدی دی کسانو بانی شک دی یا دے سڑو مخ کے لائف سٹائل چکم دنو دا وہ د دې اوکوې نو وروسته د دوی لایف سټایل بدل شوی دی. نو اټمین چې دې سړو کې تیار شته نو بیا پولیس په خپل پوهیږي چې هغه کسان لږوند ټیکټفل انټروګیټ کی نو هغه په خپل چا سر راځي هغه افشا کی. دویم دا خبره چې نن الحمدلله زه به دا ویم چې پاکستان زمونږ بلکو به خاص کر کې په پولیس یو خدای چې فهر انګل باندې ټرین شوی دی. دغه نه علاوه چې کوم ټیکنالوژي چې کوم راغلی دا زه به دا ویم چې فنګر پرنټ شو یا دغه شان چې کوم د ډی این اے ټیسټ شو یا دغه نه علاوه چې کوم د موبایل سی ڈی آرس نو الحمدلله تقریبا زمونږ 50 یا 55% کیسز چې کوم د ټیکنالوژي وزیر سره هم لاګي. خو تاسو وساتت سره زه دا ریکوست کوم پبلک ته چې لکه موږ سره ډیر خلک زمونږ کیسونه چې ټریس کیږي داغه راز دا دی سویل بچا چې موږ سره پبلک موږ ته انفارمیشن راکړي او الحمدلله زمونږ بیا داغو څخه تعاون داده یو هم کار کوو دغه په انفارمیشن باندې او دویم دا چې دغه راز راز ساتو. زه بیا هم تاسو په ساتت سره پبلک ته یو ریکوست کوم چې څه قسمه واردات یې ګانده خلک یې موږ ته وایي انشاءالله هغوی ته هر قسمه پروټیکشن دی سیغه راز داغی چې کوم د نغه به نه لیک اوټ کیږي او ان شاء الله تعالی خلکو ته به سکون یو باندې اس کی سب یو طرف تک عوام ته انفارمیشن لاړو نو بل طرف ته جرایم پیشه خلک هم په میډیا اکثر مونږ ګوري. نو ڈی ایس پی سرکل هغه ته سین انفارمیشن ورکړي لکه د ارشد خان درور کم کیډنیپینګ کیس یو هغه هم الحمدلله چې هغه جدي به حفاظت خپل کور ته بغیر څه تاوان نه رالو دغه رنګ چې سونه وقوې شوی دی هغه پاغه کې تاسو کامیابی حاصل کړین دی جرایم پیشه او افراد ته چې دین هم یو میسج ور سویل بچا ته تاسو خبرو کړه زموږ لپاره یو ټیسټ کیس او د ارشد ورور چې ارشد یو مشهور زرګر دی او دا غرور رفیع الله کډنیپ شو تقریبا سلور میشتې مخکې پای کې مونږ الحمدلله زو زمای سو چوسه په زمونږ نور افسرانو دون افورتس کړی دي چې مونږ کې ورش پته نه دي کتلی
او مونږ پای کې ډیر های لیول ټیکنالوژي استعمال کړی دا چې دا غي افورتس ریزلټ دا چې هغه مونږ ته بغیر ستاوان نه خدای پکرا کو میلاو شو الحمدللہ. زه جره پېښه خلکو ته تاسو په وساتت سره دا میسج ورکوم چې دوی د لکه څنګه د نورو خلکو ژوند تیریږي په امن سره سکون سره او خدای پاک هغه رزق ورکي. نو زه دوی ته اپیل کوم چې الله د رزق وعده کړی دا دوی ته به خدای رزق ورکي او دوی د خپل منځ او دس کوي نیکان دي شي د معاشري خوف رات دي جوړ شي د سره خلک محبت وکي ځان ته به نږدې کی او کفرز که دوی جرایم کوي او خامخا باز ناراضي نو الحمدلله موږ نه بچ نزي دومره ار صبر احمد شي او دلته چې کم انټروګیټ ټینګ دوران چې دغه ملزم په خپل جدي د دې خبر انکشاف وکړي چې ما دا کار کړی دی خو ډیر د معذرت سره او ډیر د ادب سره زمونږ معزز عدالت کې بیا هلته خبره بل شان وشي او دغه ملزمان چې دوی ته په سنه سه طریقه ریلیف ملاویږي د دې لپاره سه بل سه فلیننګ نشي جوړی دی سه ایویډنس داسې نشي تللی چې عدالت دوی له د دوی چې کومه سزا ده هغه دوی له ورکړي. سویل بچا بعضی خبری خو داسې دي چې لږ مونږ ته په هغې کې د وینا کولو احتیاط پکار دی او بدغه ولې صرف زه دا ویم چې زیات کیسونه خو سزا کیږي هم او کله کله پکې څوک بری هم شي باوجود د دې چې هغه جرم کړی دا هغې څه وجوهات دي. یو خو دا دی چې مونږ ته د سوسایټي د یعنې د پبلک نه مونږ ته ایویډنس نه ملاویږي او کله چې عدالت هم په یو پاټلۍ روان دی هغه هم چاله سزا ورکوي نو د ایویډنس نه وروسته او داسې ایویډنس چې د عدالت رڑه په هغې مطمئن شي چیرې دې باندې سزا ورکول پکار دي. او دویمه خبره دا ده چې کله یو سړی مجرم خو خامخا چې واردات کوي دی به ضروري انکار کوي په سو کې به 2% کوي مجرمان داسې چې به اقرار کوي باقي انکار کوي اوس عدالت به د ده په انکار باندې عدالت دی نه پرېږدي که فرض کا ښه تفتیش وشي او په هغې کې چې کوم دنو مادي شهادت پیدا شي او آی ویټنس پکې پیدا شي نو دې به انکار کوي خو د انکار باوجود به یې کیپر کردار ته رسي. نو زه ستاسو د دې سوشل میډیا په واسطه سره پبلک ته دا ریکوست کوم سپیشلی نارکاټک کیسونو کې موږ سره تعاون وکړي تاسو پکې شهادت را پیدا کړئ ښه شهادت وکړئ چې یو غلطه بل غلطه بل غلطه سزا ملاو شي نور به خود ډسکرج شي. جهان مننه چې زموږ سره دا او ایس ڈی پی او سید زمان شاه نننه رپورٹ په دې حواله چې کوم په کوټه کلی کې واقعې راغلي و دا غي ملزمان سره کوم غلا چې هغه کړو چې پاره کې سونا او نقدي پیسې شامل وي دا غي سره چې دی د غالیګي پولیسو چې دی هغه برامد کړل د دې یو کمیټه جوړ شوی و چې ڈی ایس پی سرکل دا غي سربراه او ایس پی خانخیل چې دی په دې ټیم کې نگرانی کول او د ډی آی جی د طرفه په دې کې سخت ہدایتو چې زر تر زر دي په دې کې کامیابی حاصل شي دغه کامیابی حاصل شو ضرورت هم د دې خبرې دي چې عام خلک هم د پولیس سره کله تعاون وکړي نو پولیس چې دی هغوی ته اسانی راشي او دغه کم جرایم پیشه خلک چې دی دا پخپله چې دی د دوی حوصلې پوه شي یا دا ناکامه شي نو پکار دا ده چې زموږ په معاشره کې کم اوسېدونکي خلک چې دی هغه د پولیس سره خپل امداد چې دی هغه یقیني کړي او د خپلې محلې او د چاپیرچل انفارمیشن چې دی د پولیسو سره شیر کړي. د کیمرامین حضرت حسین سره سهیل باچا تانه غالېږي بریکوټ.